تولس لازم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ګران مینوال زم فدا محمد ناصاب د ګلوبل پښو ټي وي چینل دی طرف نه نن ز پداسي وزي کې ولاړې ما چې دا قدرتي تور باندې زم چې د جنت یو دویم نوم په چترال کې دونه حسيني مزيدار خل انزاري دي چې کومه تاسو مخ کې خولي تغیر علاوه دا د بهر دنیا تاسو مخ خولا چې بهر پدې کې څومره مزيدار غرونه دي څومره ښکلي سیندونه پکې بهږي څومره زبردست ښکلي مزیدار لوکیشن دی په شنه او سرسبز علاقه ده دې سری سری نن موږ اوس هغې نه پس دلته راغو دا یو میوزیم دی د تاسو ګورې چاته لیکلی شوي دي هریټیج میوزیم لاسپور په دې کې موږ یو دا میوزیم تاسو موږ وخورو او دلته کې ډېر زیات خلک د سیل دپاره راځي دا د شندور نه چترال کې د شندور نه لاندې ارچین علاقه ده ارچین اردو ډېر بهترین ځای دی ډېر مزدار ځای دی دلته ډېر خلک راغلي دي دلته د سیل لپاره او دلته څه کسان مخامخ هم دي دې نه هم تپوسونه کوچي دي څنګه راغلي او د دې نه علاوه لکه لومبي تپوس د دې دي د کم د میوزیم چې چا جوړ کړی دی او په دې کې بهترین تاریخي سوزنې کې دي چې په دې ویډیو کې تاسو کتلی دی او زه یو یو سیندو مخلمه نو دا به ډېر زیات ګران شي تاسو هم ټایم خرابېږي او که نه تاسو وګورئ او د دې نه واورئ زه دې سره خبرې کوم او تاسو باندې د دې میوزیم ورسره ورسره داسې زغم کوم چې دې کې وګورئ دا یو ښکلی مزیدار ډیزاین کوم چې د چترال کلچر سره تعلق لري د چترال د کلچر کې د جامو کم او د سر د ټوپې کم طریقې کار او کم سره بیتار دی هغه هم د تاسو ته یو مجسمه ولاړه ده او د مخامخ دې نه علاوه دا کوم سیزونه چې دي دا تصویر پاس لګېدلی دی دا فاتح الملک علي ناصر چې مهتر چترال دی مهتر چترال د چا چې شاهي کلا شاهي مسجد په چترال مین بازار کې د چا رهایشګاه ده او ډېر انتهایي زبردست انسان دی زموږ سره ملاقات هم شوی دی خو دلته د تصویر تاسو ښکاري دا یو شاهي لباس کې په یو شاهي حساب کتاب کې ناستې توره په لاس او دا تاج چې دی کوم په سر کړی دی شاهي تاج دی دې نه علاوه دې کې دا وګورئ د دې مطابق ډېر مزدار سیزونه راځوړن دي او تاسو د یو یو سیز ورسرې نظاره کوئ او دلته کې دا میلمانه راغلي دي زه د دې نه تپوس کوم چې دا د کوم ځای نه راغلي دي او دی ته څنګه داسې پته ولګېږي چې دا څنګه طریقې سره لکه مطلب دی دلته راغل او دا ځای پیدا کړو دوی ته شان اورېدلي وو چېرته یې لیدلي وو کتلي وو نو دلته کې دا میلمه ولاړ دی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه دې ټیک ټاک تاسو نوم څه دی سجاد صاحب کوم ځای راغلی چې چار سدینه راغلی چترال ته ماشاءالله نو دې ځینه تاسو څنګه لګي دا ځې څنګه تاسو باندې لګي ارچین کوم چې په چترال کې دا کوم مالک دا څنګه تاسو باندې لګي او د دې خصوصیت څه دی او خوبی څه دا لکه دا ما سر زو خو دور اس کار نه په باندې چترال ته زو لازم خو دې دور اس کار لګي زو د چترال په دې لیدو په کتو باندې مو مژو بیا خصوصا ارچین چې کوم دی لاسپور دا یو داسې علاقه چې دا ډېره مزیدار ده ډېره مزیدار ده د شرحي ای باقي زغل شو کولې نو دا لکه څنګه دی دا ټول سوالو نه راځي مینواله ټول سوالو نه دی چې ترته زم راځم او دی لکه ته زره زم خوځې دی په خایس باندې مول نه شوما زه دی په تعریف باندې مول نه شوما د دې ملمد اوی نه دا دی دا وی چې دې دی هر یو سیس چې کوم دی لکه مطلب دی د دې وینا مطابق بهترین دی د قدرتي حسن نه مالامال دی موږ په لمکتو او تاسو ته هم دعوت درکو چې بار بار راشي او وګورئ زه دلته کې موږ د دې چې کوم دا میوزیم په لاسپور کې امیر الله خان یفتالي صاحب فرزند دی او هغه چونکی بیمار دی موږ هغه سره هم کوشش کوو چې سره خبرې وشو او موږ سره دلته کې ولاړ دی احسان الله یفتالي صاحب دین ته پوس کو دا د دې د سیټینګ دی برابر کړی دی د دې دی دین ته پوس کو او چونکی زه یو بخنه وړ ما دی چترالی جبه سری پښتو دی لنه ورزینو دین او اردو کې ته پوس کو
او په اردو کې به د دین سو خبرې درکو کې دي شی امید دي چې تاسو به پوه شئ او خوند هم ځنه واخلي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم. احسان صاحب کیسے؟ ٹھیک ٹھاک الحمد للہ. احسان بھائی ہم ادھر آئے تقریباً بہت کافی سنا تھا اس میوزیم کے بارے میں کہ اس میں بہت سے تاریخی ایسے ایسے چیزیں یہاں پہ پڑی ہے کہ جو بہت کم لوگ جانتے ہیں اس کے بارے میں. میوزیم تو پشاور کا میوزیم لوگ دیکھتے ہیں, یہ تخت بئی کا جو کنڈرات ہے لوگ شوقین ہیں, دیکھتے ہیں, آتے جاتے ہیں. آپ لوگوں نے اتنا اچھا سیٹ اپ کیا ہے, اتنے اچھے اچھے مواد اس کے لیے اکٹھے کیے ہیں, یہ کب سے کی ہے, کس نے کیے ہیں؟ تھینک یو ویری مچ. سب سے پہلے میں آپ کی بہت زیادہ مشکور ہوں کہ آپ نے بہت دور سے یہاں آ کے آپ اس میوزیم کو کور کر رہے ہیں. فدا بھائی, اصل میں یہ جو میوزیم جو ہے اس کی انیشیٹیو جو ہے والد صاحب نے 25 سال پہلے شروع کی تھی. ایک دو تین چیزیں میرے گھر میں ہوا کرتے تھے, پھر اس نے دوسروں کے گھروں میں جا کے جو چیزیں ان کو ملی اس نے کہا کہ یہ نایاب چیزیں ہیں اور ہمارا کلچر جو ہے وہ نایاب ہوتا جا رہا ہے, تو ہم کیوں نہ ان کو کلیکٹ کریں. تو ایک سوچ اس کی ایک سوچ نے آج ایک بڑا میوزیم آپ نے بنا دی ہے. جن میوزیم کا آپ نے ذکر کیا ہے وہ اس میں گورنمنٹ نے وہ تمام چیزیں جو ہے لوگوں سے خرید لیا ہے یا کسی لوگوں سے لیا ہے لے کے وہ بنایا ہے, لیکن یہ واحد میوزیم میں یہاں پہ ایک سنگل بندے کا ایک انیشیٹیو ہے, اس کی ایک سوچ ہے جو آج آپ کے سامنے یہاں پہ ایک میوزیم کی شکل میں یہاں آپ کو نظر آتا ہوا آ رہا ہے. تو یہاں پہ مختلف چیزیں ہیں 11th century کی سے لے کر یہاں پہ 90s 80s تک کی چیزیں یہاں پہ موجود ہیں. تو یہ والد صاحب کی ایک سوچ ہے, سوچ تھا اور اس نے اس کو شہر سے دکھایا ہے. جی ماشاء اللہ, بہت بالکل اس میں بہت نایاب نایاب چیزیں ہیں. اس میں یہ بندوقیں جو ہے, یہ تلواریں, یہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں, خنجر ہے, یہ تانبے کی برتن ہیں جو ابھی تقریباً ختم ہو گئے ہیں, یہاں سے لوگ استعمال نہیں کر رہے ہیں, لیکن اس زمانے میں یہ اینٹیک کی حیثیت رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ احسان اللہ صاحب, یہ آپ مجھے بتائیں کہ یہاں پہ لوگ آتے ہیں اس کے دیکھنے کے لیے, لوگ آتے ہیں, لوگوں کو پتہ ہے کہ یہاں پہ ایک میوزیم ہے اور اس میں اس طرح کی تاریخی چیزیں پڑی ہوئی ہے, تو اس میں آپ یہاں پہ لوگ آتے ہیں, کس طرح کے لوگ آتے ہیں یہاں پہ؟ فدا بھائی, یہاں پہ نہ صرف لوکل بلکہ نیشنل لیول تک لوگ یہاں پہ آتے ہیں, اور انٹرنیشنل لیول کے جو فارنرس ہمارے وزیٹرس ہیں وہ یہاں پہ بہت زیادہ دلچسپی دیتے ہیں. یہاں پہ میں نے آپ کو بتایا کہ ابھی بھی آپ مجھ سے پہلے انٹرویو کر رہے تھے, چرسا بس سے بھائی یہاں پہ آپ کو انٹرویو دے رہا تھا, اور یہاں سے پاکستان کے تمام کونے سے آپ ہمارے وی آئی پی وزیٹر یا کوئی اور جو کمنٹس ریمارکس اپنے اچھے اچھے ریمارکس دے کر گئے ہیں تو آپ اٹھا کے دیکھیے, پاکستان کے ہر صوبے سے, پاکستان کے ہر جگہ سے, پاکستان کے ہر کونے سے لوگ ادھر آتے ہیں, نہ صرف پاکستان بلکہ فارنرس, جیسے کہ دو تین دن پہلے بھی یہاں پہ چرچ ریپبلک آف چیک اس کے لوگ یہاں پہ تھے, اور بھی ملکوں کے لوگ یہاں پہ آتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی ہماری گورنمنٹ اس کا بہت عدم توجہ دے رہی ہے. میں چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ کے لوگ اس پہ کچھ کام کرے, اس کو زیادہ اسپیس دے تاکہ اور بھی لوگ آئے, اور اس کو ہمارے جو چینلس جس طرف خان صاحب پی ایڈورٹائزمنٹ پہ کام کر رہا ہے, اس کی گورنمنٹ کام کر رہی ہے, تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی نیشنل ٹیلی ویژن ہیں یا اور بھی ٹی وی والے ہیں وہ یہاں آ کے کوریج دے اور اس کو پروموٹ کریں تاکہ اور بھی زیادہ لوگ ادھر آئے, اور تاکہ ان کو پتہ چلے نہ صرف یہ چترال کے بلکہ ناردن ایریا کی کلچر کی چیزیں یہاں پہ, کیوں تو یہ ایک آمازش ہے دو کلچرس کا, ناردن ایریا اور چترال کا. جی احسان صاحب, ہم نے یہ بتایا کہ یہ پاکستان کے علاوہ فارم کے لوگ بھی ہیں, تو وہ ان کو پتہ ہی کہ یہاں پہ کوئی میوزیم ہے اور اس میں اتنی تاریخی چیزیں پڑی ہیں, یہ کہاں سے کیوں, میرا مطلب ہے کہ کس طرح ان کو پتہ ہے اور وہ یہاں پہ آتے ہیں تو اسپیشلی ان کے لیے آتے ہیں یا کوئی چکر لگانے کے لیے آتے ہیں اور اس کو دیکھنے کے لیے؟ اسپیشلی بھی لوگ آتے ہیں, ان کو پتہ ہوتا ہے کیونکہ تھرو سوشل میڈیا آپ کو پتہ ہے یہ چیزیں لوگوں تک پہنچ جاتی ہے, پھر باہر پڑی ہوئی ہے وہ دیکھ کر ادھر آتے ہیں, سوشل میڈیا میں آپ کو پتا ہے اس کے ذریعے لوگ آتے ہیں, پھر یہ ہے کہ یہ گو
میپ پہ بھی ہے, تو بعضی لوگ وہاں پہ دیکھے ہوتے ہیں جب وہ راستے میں یہ چیزیں آتے ہیں, وہ فارنرز بہت زیادہ دلچسپی سے یہ چیزیں دیکھتے ہیں, کیونکہ وہ یہ میوزیم جو ہے نا وہ ایک آپ کو ایک ایجوکیشن پرووائڈ کرتا ہے, ایجوکیشن آپ کو دیتا ہے, آپ کو علم دیتا ہے کہ مطلب یہاں پہ آپ نے خود بھی دیکھا ہوگا کہ چترال کی ہسٹری ہے, چترال کی ہسٹری سے متعلق چیزیں ہیں, ہیریٹیج سے متعلق ہے, ٹریڈیشنل سے متعلق ہے, تو ایک بڑا ایجوکیشن پرووائڈ کرتا ہے لوگوں کو, تو لوگ کچھ سیکھنے کے لیے صحیح یہاں پہ آتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ میں سر میں یہ دیکھ رہا ہوں نا, یہ کیمرہ بھی دکھائے گا, اس میں کچھ پکچر لگے ہوئے ہیں شندور کے, یہ جو گیم ہوتا ہے اس میں, اب ادھر آئے ہیں اس میں یہ پکچر, یہ کس کی ہے؟ میرے والد صاحب جو ہے وہ پولو کے بہت بڑے پلیئر رہ چکے ہیں اپنے زمانے میں, وہ 16 ایئر ایز اے کیپٹن لاسپور پولو ٹیم میں کام کیا تھا, تو پھر یہ پکچر جو لگے ہوئے ہیں, یہ جو پکچر ہے یہ 1996 کے ہے شاندور پولو فیسٹیول میں, یہ لاسپور ٹیم کے ساتھ والد صاحب بھی آپ کو نظر آ رہا ہے, اور پھر یہ جو پہلا گلگت سے والد محترم نے خود اپنے پیسوں سے مطلب ذاتی اخراجات سے گلگت سے ٹیم لایا تھا چترال میں, اس کو ٹیم کو لانے کے لیے, کیونکہ ہماری کلچر سیم ہے, ایک محبت بڑھانے کے لیے شندور کے علاوہ اس نے ایک وہ ٹورنامنٹ کے لیے ٹیم لایا تھا, یہ اس کا پکچر ہے, پھر یہ 1998 کی پکچر ہے, اور یہ والد صاحب کی اور اس کے جو میرے دادا ہے بابا الاس کو گلو خان, اس کے ساتھ ایک پکچر ہے, کیونکہ یہ آخری میچ تھا میرے دادا صاحب کا, تو اس کے ساتھ پکچر ہے, اور یہ پکچر جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ کرنل ایولن کوپ ہے, ایک یہ برٹش آفیسر تھا جس نے شندور پولو فیسٹیول میں پہلا میچ کروایا تھا. اچھا جی, بہت شکریہ احسان صاحب, یہ آپ نے بہت اچھی معلومات ہمیں دی ہے, ہم کوشش کریں گے اس کو انشاءاللہ آپ لوگ دیکھیں گے گلوبل پشتو ٹی وی چینل پہ, یوٹیوب پہ آپ اس کی یہ پوری معلومات جو احسان صاحب نے دیے ہیں, باقی اس کے والد صاحب جو ہے امیر اللہ خان جفتالی صاحب, وہ کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے, وہ کوچ بھی رہ چکا ہے, اور یہاں پہ بہت بڑے بڑے لوگ آتے ہیں, ہم پوچھ کر یہاں پہ آئے ہیں, ہم نے بھی کسی سے سنا تھا اور ادھر آئے ہیں. یہ ایک بات ہمارے لیے اعزاز کی بات یہ بھی ہے کہ ہم پہلی دفعہ اس میوزیم کو پہلی دفعہ ہم ایکسپوز کر رہے ہیں, اور اس کا کریڈٹ گلوبل پشتو ٹی وی کو جائے گا, اس بزب کو پختو کیوں ہے مکنہ چھتا تھا مونگا دپارا ڈیر دا خوشحالے خبر ادا چلے گا مونگا لگا ڈیر پتہ پوسنو باندھے ڈیر پتہ پوس پختن میں دل ترور سی دوں, اور ددی علاقی لگا ڈیر و خلق کو تو معلوم ادا ڈیر خلق سیل والا رضی ڈیر سیل سپاٹے والا تھا, سب ان شاء اللہ تعالیٰ ددی کمی قدرتی نظارے شکیمی دی دتا سو گرو نو بالکل مالامال دی, اور نور و چینل والا تو ہم دا وایو چی دی خوارشی ددی زی دا خائص د دې زی د رنگینې د دې زی د خپل خشته ماحول د خلکو توخی چې دا کم خلک د سیل لپاره یو زیبل زی ته زید چترال چکر وهي, او په چترال کې بیا د شندور نلاندې آرچین د دې چکر وهي دلته پولو گیم کیږي, او دې سری سری د یو قدرتي حسن مالامال لګا د پمی وجاتو باندې, او بل پکې یو خصوصي خبره ده دلته ټراوټ کبان د سین بیګي دلته ګلاندې د تاسو مخایو دلته کې بدی سین کې ٹراؤٹ کبان دی کم چی مونگا په پیښور کې یا په چارسده کې یا په مردان کې لکه قطع لگو کې اول خو ملاویږي نو که ملاویږي نو هغه 3500 روپے کلو باندې ملاویږي, نو بهترین سیز دی, او راشي د دې خپل وطن نه د دې خپل خپل مزیدار خور نه د دې خپل پاکستان نه د دې خوږ وطن نه د دې سرسبز او شاداب خپل چترال نه سیلو کوي وګرځي روګرځي, اور ددیزی تازہ و ہوانا لطف اندوز شی ددیزی خشتہ مزیدار سادہ خوراکن نا ڈیر بہترین زیر کل زیر دا میوزیم تر سمو کو کھولو, ان شاء اللہ دی سری سری ممتاز دا چترال او دا شندور کل مزیدار مزیدار زین خیو ان شاء اللہ, اور تسم سری اسی دا چینل گلوبل پشتو ٹی وی چینل دے دا پروگرام چتر سو گوری نو لازمی لازمی دا چینل سبسکرائب کئی دا ویڈیو لائک کئی او شیئر ہوم کئی چې دا سی نورو خو خلق ہوتا خو ملګرو ته آ خلق ہوتا چې کم ٹورسٹ دی او کم چې دا سی شو گین خلق دی چې هغه ته دا ورسی او هغه دې زینه د کتو ارمانی وی او دې زیته راشي او دې زینه کم از کم دې زیته دی ابو هوا نه فائدہ واخلی او تر تازه شي. ډیر مننه جی, ډیر شکریہ,
انشاءاللہ تعالی بل نیکسٹ ضرورت سب بل ویڈیو کی بہم تھا سرا پدی بانے خبر ہے تیرے کوما ڈیر مہربانی جی ڈیر شکریہ السلام علیکم.